السلام علیکم عزت منو په سوشل میډیا باندې دا خبر ډېر سخت دی. زو سره روان دي د مکې ته حرم شریف ته یعنی د بیت الګاډې وطن نه شوی دی. خو عزت منو تاسو غواړه چې پوه شئ زموږ دا ویډیو د سر تر اخره پورې وګورئ. د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتماً تاسو زموږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې اوسه د ډلې نشانې وښایئ چې ښار یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزت منو اوس چې مې وکتل په سوشل میډیا په یوټیوب باندې دا خبر ډېر سخت تیزو سره روان خرمین شرپین تا ان دا غشان ته د بارو ټول ډاک ګارډ ودن نشوي دي. ما دا خبرات وکړه ما سم دستي په مرګور تل ټلیفونونه وکړه چې یعنی دا خبرات نشته دي او کو دروغ دي. د موږ مرګور ته کې په خرمین شرپین کې وو مکی په حدودو کې اته کې ګاډي چلوي. هغه ویل چې دلته کې دا غشان ته سو واقعیا خو نه ده شوی، دا غشان ته سشته دي. بیا موږ ویل چې هغه خپل مینوال سره شریک کړي چې دا خبره مکمل دروغ ده، کې سرشتیا نشته. عزت ما کو دا څه خبره وي دا اتمن موږ تاسو سره پیدا شریک کروي او تاسو صاحب هم شریک کروي. الله تعالی دې داسې څه نه راولي او خیر خیریت دی او نه به ان شاء الله داسې څه راشي چې دا غرمین شریفینو ته به نقصانات ورسوي. دا کشان ته کې یو کس دی یعنی ګاډې ودن نه کړی وو، خو یعنی څه باروت مالو په کې نو کس یعنی دماغ حالات یې خراب وو. سمدستي د هغه ځای سکیورټي والا او پولیسو نیولی دي. نور داسې څه خبریات نشته. غرمین او شریفینو ته به نقصانات ورسوي. الله تعالی د هغه ځای حفاظت پخپله کوي او هغه د الله تعالی کور دی. عزت من هیڅ داسې خبره نشته چې تاسو زړه مې غوتل چې تاسو زړه دا خبره چې کم چې مکمل نه نه تاسو خبره د نقصانات و تنې دې رسیدل او نه نه داسې څه کار شته. من زمونږ نه نه معلومات د دې په اړه نه وی معلومات په تاسو زمونږ دا چینل د سره سبسکرایب کړئ، پاکي وساتل د دې نشانه واخه چې خایه و نه وی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.